او سلام مدینه تا سلام، او سلام مدینه تا سلام، وی نسیما یو صدا حضور کلی روزه تا سلام مدینه تا سلام، ہے سلام مدینه تا سلام، وی نسیما ورشپ تلوار زا سلام، او نسیما ورشپ تلوار زا سلام، نسیما ورشپ تلوار زا سلام، او نسیما ورشپ تلوار زا سلام، ویخ کلی روزه تد سردار زا سلام، او کلی روزه تد سردار زا سلام، ویخ کلی روزه تد سردار زا سلام، او پا ادب ادرگا دا یا کلی روزه تا سلام مدینه تا سلام، او سلام مدینه تا سلام، وی نسیما یو صدا حضور کلی روزه تا سلام مدینه تا سلام، ہے سلام مدینه تا سلام، وی پمینا وای پیغمبر تا سلام، ہے پمینا وای پیغمبر تا سلام، او صدیق اکبر حضرت عمر تا سلام، وی صدیق اکبر حضرت عمر تا سلام، کلا چه وری روز مطهر تا سلام مدینه تا سلام، ہے سلام مدینه تا سلام، وی نسیما یو صدا حضور کلی روزه تا سلام مدینه تا سلام، ہے سلام مدینه تا سلام، یا د حرم کل کړ دیوالونا سلام، او د حرم کل کړ دیوالونا سلام، وی په باندې لار گردونا سلام، او په باندې لار گردونا سلام، او په باندې لار گردونا سلام، پمینا وکړه هر لار او کو سیتا سلام مدینه تا سلام، ہے سلام مدینه تا سلام، وی نسیما یو صدا حضور کلی روزه تا سلام مدینه تا سلام، ہے سلام مدینه تا سلام، نسیما یو صدا حضور کلی روزه تا سلام مدینه تا سلام، او سلام مدینه تا سلام، یا بیا د بقی په قبرستان سلام، او بیا د بقی په قبرستان سلام، او چې پکې د حضرت عثمان سلام، او چې پکې د حضرت عثمان سلام، د مومنانو مردا حضرت عائشہ تا سلام مدینه تا سلام، او سلام مدینه تا سلام، وی نسیما یو صدا حضور کلی روزه تا سلام مدینه تا سلام، او سلام مدینه تا سلام، یا بیا د احد په شهیدانو سلام، بیا د احد په شهیدانو سلام، وای په هغه غیرت یانو سلام، وای په هغه غیرت یانو سلام، عالم حیران دی د دلوی مرتبه تا سلام مدینه تا سلام،
او سلام مدینه تا سلام وی نسیما یو صدا حضور کلی روزے تا سلام مدینه تا سلام او سلام مدینه تا سلام یا حلتا حضرت امیر حمزہ دے سلام او حلتا حضرت امیر حمزہ دے سلام کاکا د پاک رسول اللہ دے سلام او کاکا د پاک رسول اللہ دے سلام ہزار کرت سلام د دویلو یہ رتبے تا سلام مدینے تا سلام ہے سلام مدینے تا سلام وی نسیما یو صدا حضور کلی روزے تا سلام مدینے تا سلام ہے سلام مدینے تا سلام او یما عرفان اللہ عرفان سلام ہے یما عرفان اللہ عرفان سلام وی دلی دوی ڈیلر مرمانا سلام او دلی دوی ڈیلر مرمانا سلام نو کلا بورشم مدینه منوره تا سلام مدینه تا سلام او سلام مدینه تا سلام وی نسیما یو صدا حضور کلی روزے تا سلام مدینه تا سلام او سلام مدینه تا سلام او سلام مدینه تا سلام